السلام عليكم ورحمة الله. محترم ورونو مقلدين ودر ډاکټر صاحب ذاکر نایک په یو خبره باندې اعتراض کړی. خبره تاسو ورې زه جواب کوم. And what I do. So here you have three groups of scholars. One group which is the majority saying it is haram based on the verse of Surah Mu'minun, chapter number 23, verse number 5 to 7. Whereas the second group of scholars say it is makruh, it's discouraged. And the third group say it is mubah, it is permissible, it depends upon you. According to me, that's not sufficient to suppress your desire. And if you have to masturbate, it is permitted. It is not a sin. There is no evidence anywhere in the Quran or Sahih Hadith which says that if you masturbate, you get a punishment. په ډېرو ځایو کې دا ویډیو نشر کوي او بیدا سره لیکي. اصل مقصد زموږ د خبرې دا دی چې ګوره د اهل حدیثو دا دعوت دی استمناع بالید د لاس نه کار اخیستلو باره کې جواز ورکوي. الحمدلله زموږ همیشه نه دا دعوت دی. عالم خبره که د قرآن و حدیث موافق وه منو به یې که نه وه هر ته به یې دغه د وجې نه خو موږ مقلدین نه یو. موږ ته دا مه پیش کوئ. موږ که دا تقلیدونه کولی د ابو حنیفه شافی احمد هغوی خبره به منلی. نو نبی استمناع بالید دا سی کار نه. نبی سلم حدیث دی چې یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج نکاح وکړئ که نیک کوئ فعلیه بالصوم روژې ونیسي. الله سبحانه وتعالی قرآن کې وایي چې مؤمنان هغه دي چې د خپلو فرجونو حفاظت کوي الا د خپلو ازواجو او ما ملکت ایمانهم دین علاوه نور بعض صحابونه نقل دی چې د ګناه ویلې استمناع بالید نه او دې کې ډېرې نقصانات دي. دا مقلدین اعتراض کوي چې لکه ډاکټر ذاکر نایک صاحب د دوی اجازه ورکړې او دی ورکړې د دوی خپل کتاب دی محترم ورونو. دا خبره د مقلدینو په خپلو کتابو کې موجود ده محترم ورونو. هدایه کې تقریبا د اول جلد ما سره 215 صفحه کې دا لیکي. وی کدا اذا نظر الى امراه یو کس دې ښځې ته وګتل منیزه نه وباسله نو دې کې څه باک نشته دی دا جایز دی. دا خبره د دوی عبد الحی لکنوی صاحب هم لیکلی ده. هغه بیې لیکي دلته لاندې اتمه حاشیه کې وایي چې دا استمناع بالیود اراد ان تسکین شهوه تسکین شهوتي ارجو الا یکون علیه وبال. وایي دا تسکین شهوه یعنی شهوت کنټرولول لپاره دا کار کوي. نو دې معنی څه نشته. دوه کار دي ګوره. په روژې کې د خلکو په اصطلاح کې موټی وښی الفاظ به ملک سختي څه خبره نشته او ځانونه په دې معنی خلاصوي. قرآن و حدیث وایي چې نه دا کار مه کوئ. دې ته صحابه وړه زنا ویلې ده او فقه حنفي شریفه موږ ته وایي چې په روژې کې استمناع بلیت کوئ دا کار کوئ. محترم ورونو تاسو ته په سکرین باندې ښکاري زه به وام چومه. دا اولینی جلد دی محترم ورونو او دې ده 215 صفحه ده محترم ورونو. ستاسو کتابونه دا خبرې لیکي. دا خبره فتاوا عالمګیري هم لیکلې ده باب صوم مفسدات د صوم کې. هغه کې خدا هم لیکلي چې مړي سره دا کار وکړو روژې دې نه خرابېږي. د دې ته کلی ورکړه. عبدالمختار کې هم ده. تاسو په ذاکر نایک صاحب اعتراض کوي. تاسو خپل کتابونه د خرافاتو نه ډک دي ښه.